پر لت کې ناست ټولو سپین ږیرو ځوانانو همزولو د سنځاوۍ ارنایي زیارت زیارتي خلکو او د بیلو بیلو علاقو څخه راغلي وروڼو دلته ډېر مجلسونه وسو خبره دا یوه کېږي CFC والا دلته زموږ شتمنۍ خالي لوټي له موږه خالي پیسې وړي دا دې ساده خبره نه ده نه دا دې عام خبره ده دا د ریاست هغه پالیسي ده چې کم پالیسي کې مین رول دوی WFC ته ورکړی دی دا ریاست پر دا لګیا دی دا پښتون افغان بې وسه کی دا پښتون افغان ناامیده کی و بې حسه کی بې وسي څرنګه ده هغه به دا ښکاره کوي چې موږ دونه بې وسه یو چې موږ خپل په وطن باندې خپل اختیار نه لرو او ژوند اختیار نه لرو په خپل ملکیت باندې اختیار نه لرو په خپل اوبو په خپل معدنیاتو په خپل سوچ او په خپل فکر په خپل خلو باندې اختیار نه لرو بې حسي مو تر دا ځای را رسېدلې ده تر دا ځای را رسولي چې دا سوچ کوو چې دا خو زما د کلي شهید نه دی دا زما د کور شهید نه دی دا زما د علاقې نه دی زما د پارټۍ نه دی دا د ارنایي دی د ارنایي د خلکو دا بې حسي ته یې موږ دغه کړي یو مجبوره کړي یو یو څو ورځې مخکې دا د لالا په جنازه کې به وو ډېر سیاسي مشرانو د دا علاقو هغه ډېر لوی لوی افسرانو به ما ته دا خبره کوله ویل زویه پلار خو د به دې لارې کې سر وبیلی ستا خو اوس د دې بعد ژوند پاته دی نو ته به د ځان سره پام کوې ته به د خپلې خولې سره پام کوې نو دا بې حسي راته ودرېدله زه به د پلار په شهادت نه ګایږم زه دونه بې حسه به یم زه به نه ګایږم زما خو یو شی نسو پاته چې پلار لاړی یو داسې شی نسو پاته اوس به زه پر ګایږم هم نه بیا به دلته دا خولو ته وایي وای په دې مه ګایږاستئ یا دا شهیدان پټ کاستئ موږ یې دونه بې حسه کړي یو دا ریاست څله بې حسه کړي یو ناامیدي مې تر دا ځای را رسېدلې ده چې دا پر لد کې زه ناست ومه دوی دا خبره درته خلکو کوله چې یا وزیر اعلی او کور کمانډر به موږ ته راشي که به نشي را د دوی حیثیت څه دی د وزیر اعلی حیثیت څه دی د کور کمانډر څه حیثیت دی بیا دا خبره دلته کېدله وایي هزارهګان نو خو دوی ورځي هزارهګان زموږ رنګه بې حسه سوي نه دي هزارهګان پر ځان باندې دا باور لري چې دوی به ماله راځي چې دا پښتانه پر ځان باور لرله دا بې حسي مه لرله په پښتو نه په موټر کې نه په څلورو به راله راځي دی خو دی دی ارمي چیف به لا راله راځي دا وزیر اعظم به لا په څلور راله راځي دا FCA ته د څه لپاره ساتلې ده داسې یو کار دی ما ته به دا علاقه راوښوش بد کار یا بد خلک د هغو سرپرستي FCA نه ده کړې ته یې راواخه که ستا تعلیمي ادارې دي دا د دوی چاوڼیانې دي دا ټول په دا سیمه کې چې زموږ په پښتون بیلټ په دا بلوچ بیلټ کې چې کم پولیټیکنیک کالجونه دي دا دوی چاوڼیانې کړي دي زموږ کوټه یونیورسټۍ د دوی چاوڼۍ ده دا د قائد اعظم ریزیډنسي کې د دوی ټارچر سیلونه جوړ کړي ما جتان یا نه لکي په دې کې لا خلک ټارچر کوي زموږ په ذهنو باندې لګیا دي موږ تر دا حده پورې بې حسه کړي یو چې موږ هېڅ هم نسو ویلی په خپلو سترګې وینو د دا کام هغه خلک هغه خاینان هغه ډاکوګان قبضه مافیا هغه د ډرګز مافیا هغه به په کیله کې ناست دي په لوړ سر به ګرځي زما به سترګې کښته پر دا یو چوکۍ باندې به یو FCA والا ولاړي 50,000 پښتانه به دا همت نه وکړي چې دا FCA والا به راتر شي دونه بې وسه بې حسه کړي یو دا کار ده په لاس ورکړی دی ریاست په لاس ورکړی دی اول پنجابي استعمار
بلکې زه به دا وایم انګریزي استعمار موږ راواخیستو په وطن یې سر تقسیم کو بیا دا پنجابي موږ راواخیستو په قبیلو یې سر تقسیم کو نن موږ په خپل وطن کې یوه شپه نسو ترولی دا خپل وطن موږ به داسې زموږ روان یو کډې ماخڅې دي پنجاب ته ځو په بېلې بېلې کوڅو کې پراته یو سله پراته یو د بې امنۍ د وجې پراته یو تعلیم نشته تعلیم پسې خوار یو روزګار مه نشته په روزګار پسې ځو صحت مه نشته په صحت پسې منډې وو اتفاق به موږ څرنګه کوو دا کار دوی موږ ته قطعا نه رایله کوي بیا زه دا پښتانه ته دا وایم چې ته یا چې یوه ناورین ته ماته راوشو دا چې یو بد کار ته ماته راوشو یا دا چې یو ظلم ته ماته راوشو ستی سره ردې سوي او ته دا خبره کوه چې ودرئ دا لا راسره وشي د هغې بعد به موږ راپورته کېږو موږ به د ده مخنیوی کوو یو شی عزیزانو نه دی پاته داسې یو شی هم نه دی پاته چې دوی د موږ سره نه دی کړی ناامیدي مه تر داسې را رسېدلې ده چې دا لام نشو ویلی چې دا سټوډنټ مخلوق به وي دا موږ هم سټوډنټانو دا موږ یې نسو کولی په پنجاب ادارو کې موږ ته دغه نه راکوي ایډمیشنان نه راکوي زموږ نمبران کم دي دا له موږ د دوی سره مقابله نشي کولی په یو څه کې نه دي راځه زیاته دا موږ ناامیده کړلو کاروبار موږ نسو کولی تا خو د پنجابیانو کار دی کارخانې هغوی چلوی کاروبارونه هغوی کوی چې موږ یې نسو کولی موږ یې څه نه نسو کولی روزګار یې موږ ته دارنګه راکړی دی چې د غټو پوسټو موږ سوچ نسو کولی موږ یې پر دارنګه غلام کړو موږ یې ذهني طور غلام کړي یو موږ یې په پنجره کې بند کړي یو ستا دا پوره جنوبي پښتونخوا راواخه بیا منځنۍ پښتونخوا راواخه بیا فاټا راواخه خیبر پښتونخوا راواخه دا یو پنجره ده زموږ لپاره په څو چک پوسټونه دلته شته په زره او په لکاو د دوی اف سي اور فوج دلته تعینات دی دا څه لپاره کښېنولي دا د حفاظت لپاره کسر راغلي نه دي د دوی تربیت د اف سي والا تربیت د حفاظت لپاره کته نه دی سوی د خدمت لپاره دا خالي د پښتون افغان د غلامېدو لپاره د دوی تربیت کوي دا اف سي په پنجاب کې نشته موږ کې دا جرأت یې ختم کړی دی تاسو به لیدلې په دا فیسبوک باندې چې د دوی یو ټریفیک اهلکار په پنډۍ کې هم په لاهور کې مو کرنل ته درجه هغه ته پنچه په راباسي زموږ ډېر ښه ښه ډیسیان کمیشنران سیکریټریان ښه ښه سرداران ملکان دا نشي ورته درېدلی دونه بېوسه یو په یو سیب په یو ګل په یو فوټ مځکه باندې 200 کسان هم سره وزنو هغه ټیم نه د خوږو چورت وو نه د مرګ چورت وو بیا چې راشي د اف سي والا خبره ده برتونه به هم را پرې کوي سر به هم راخري کالي به هم راځه باسي هېڅ هم نشي ورته ویلی عزیزانو ته ګورو ته معلومه ده چې یو سیال سړی هغه چې اف سي والا ویني هغه خپله لیاره چپوي هغه په دې چپوي دا مه سپکوي دا مه بېعزته کوي که زموږ ښه تعلیم یافته خلک دي هغه په دوی په مخه نه ورځي و دا خو به میټریک پاس هم نه دي دا به لار راواخلي بېعزته به مه کړي سپک به مه کړي ذهني طور یې موږ دونه ټارچر کړي یو زموږ کوچنیان بچیان چې د اف سي والا ویني د مور په غوزي کې پټ سي و دا بیا ولاړ دي بیا مه راکښته کوي بیا مه بېعزته کوي بیا مه سپکوي نو آیا خبره دا شی ده چې د کم شي په انتظار لا تر اوسه پورې موږ ناست یو دا خالي د اف سي دا کردار نه دی چې دوی موږ وزني دا کردار د نسل کشۍ روان دی دا کردار په د 21مه صدۍ کې خل پر مخ لاړو موږ پر شا روان یو زه څه کوم داسې ډیم ستی ما ته را جوړه په هغه کې زما د بچیانو غوښې الوځي زه دا برمې څه کوم چې په هغه کې زما د خلکو جنازې د اسد خان جنازه د برمې راوځي زه داسې مځکې جایداد څه کوم چې په هغه باندې ملک عبیدالله شهید کېږي زه داسې روډونه څه کوم چې په دا روډ باندې به زه پرلتونه ورکوم ما به جنازې پرتې زه دا شیان څه کوم چې ما ته د ژوند دغه نشته زه غلام یم په دا ملک کې زما سوچ یې غلام کړی بېوسه کړی یم بېحسه کړی یم دا شیان زه څه کوم زه د داسې سیاست کسر څه کوم د پارلیمنټ د سیاست ته ما ته څه فایده ته رارسوي ستا ګره سلیکټډ خلک یې ناست دي هغه خلک یې ناست دي
چې دا خبره نشي کولی چې د ما سره ظلم روان دی، دا خبره نشي کولی، دا هم نشي ویلی چې دا اف سی والا چې کوم کار موږ په لاس ورکړی دی په دا کې دوی ناکامه سوي دي. دا خبره لا موږ نشو کولی عزیزانو. نو د دې به موږ ته څه فایده رارسي؟ تر څو پورې به موږ پر داسې باندې ناست یو او بیا به دا جنازې پورته کوو او دا سوچ به دا به زما کور ته نه رارسي. دا د هر انسان و کور ته ورسي، دا د هر انسان و کور ته کلي ته وررسي، دا و هر پارټۍ ته ورپېښېږي. نو که لا هم سر نه کړو خلاص، بیا به زه درته وایم چې د دې بعد به تر دې غټ ناورین په موږ راځي. زموږ پره یو نسل یې را برباد کوي. پره نسل د پیسو مسله نه ده، د یو مځکې مسله نه ده روانه، دا مځکه پر یو خوا نه ځي. زموږ نسلونه یې را تباه کړل، برباد یې کړل. موږ یې تر هغه ځي که د غیرت خبره کوو، هغه غیرت یې را ختم کړي. د ننګ و ناموس خبره کوو، هغه یې را ختم کړی. بې علمه کړی یو، بې صحته کړی یو، بې روزګاره کړی یو. او اوس یې په دا ذهنونه هم داسې را جوړ کړي دي چې قاعده لا هم نه سو. پردا پرلت کې ناست به ډېر خلک به دوی ته دا حالونه وروړي چې پلانکي خبره دا وکړه، پلانکي دا وکړه، بیا به دمکۍ در رسي، بیا به درته چوپ شه، په ګایه ژبه هم نه. اوس دا یو خولې را پاتې دي که دا حال وی، دا بېحسي وله، دا بېوسي و، دا ناامیدي وله، بیا به دا خولې هم څوک نه کې خلاصي. بیا بېوزنې هم او تا ته به دا هم وایي چې راسه شکریا ملا ما ادا که، ما دا سړی در ووځلی، اوس به ته زما شکریا هم ادا که. لکه اوس چې د ده جاسوسان یې ادا کوي چې دلته راشي د ده په تاریفون نه مړه شي، بیا به ته خپله شکریا ادا که چې و ډېر ښه کار ده وکړلی، بس دا د خدای خوښوله. دونه بېحسي، بس دا د خدای رضا وله چې دی به شهید کېدی یا به دی مړه کېدی، د ده ورځ پروله. دا پنجابی سره دا خبره نه کوي چې د ده ورځ پروله. دا بل قوم یې څه نه کوي چې موږ پښتانه یې کوو. ته د پښتانه ځال وکړه چې حاجي صاحب څنګه دی ژوندی به شکر دی، نه بې اوبه یي، نه بې روزګار یي، نه بې تعلیم یي، نه بې دا خبره په کور ډوډۍ یي، نه بې ښه صحت یي، دی به شکر دی. موږ تر دا زیان را رسولی وو. خبره دا ده چې موږ به پر دې شي باندې سر خلاصوو چې د دې زیاته به موږ څنګه ځان ازادوو. او دا موقع خدای موږ ته راکړه اوس. د جنوبي پښتونخوا خلکو ته دا موقع خدای ورکړله. دا موقع جنوبي پښتونخوا خلکو ته خدای ورکړله. د دا شهیدانو په دغه یې ورکړله چې موږ د دا خلکو ځان خلاصولی سو. د دا سوچ او د دا فکر ځه، د دا مایندسیټ زموږ ځان خلاصولی سو. که موږ لږ همت وکړو، که موږ لږ د دا شي راووځو، که دا زما د کور کس دی یا زما د کلي کس، که تر دا راووځو دا سوچ وکړو زما پښتون ورور دی. لالا به همیشه یوه خبره درته کوم، لالا به همیشه د نیشنل اجنډا خبره کوله. نیشنل اجنډا معنا چې په پښتانه قام باندې داسې توره ورځ راشي، بیا پښتانه ګرده مسران د دوی لیډران د پارټۍ مشران چې کښېني، بیا یو داسې لایعمل طی کړي چې په هغه لایعمل کې دا وي چې موږ که هر څوک یو، موږ د پښتانه پر دا ورځ باندې به سره یو کېږو او په دا څو ټکي باندې به موږ اتفاق سره کوو. نو ملګرو، موږ به دا مجبوره کوو دا خلک، موږ به عوام دا شي ته راپورته کېږو چې موږ به خپل یو نیشنل اجنډا جوړو چې دا نیشنل اجنډا به جوړه کړه، پښتانه به سره یو ځای کړل. یقین ومناسي زموږ لپاره بیا د دې غلامۍ ازادي ډېر ګران کار نه دی. په ډېر لنډ وخت کې به موږ د دې ښځې غلامۍ ځان آزاد کړو، د دې ظلم جبر او د ریاست د دې پالیسۍ به موږ ځان آزاد کړو. زه ته دا پرین وایم، دا ته د جنوبي پښتونخوا خلکو ته یو همت ورکړی دی، د زیارت ارنایي او د سنځاوۍ خلکو، او دا نور علاقې به د دوی سره همت کوي، دا ټولې پاټیانې به د دوی سره همت کوي او راپورته کېږي به. او که په نن ورځ باندې هم څوک نه سو راپورته، بیا دا قام ډېر پوه دی، بیا دا قام خپل خاین پېژني، بیا دا قام خپل دښمن پېژني او بیا ورسره معلومولی هم شي. ډېره مننه. دا خوشحال خان کاکړ